زده کوونکو د نیویارک د ښار په لارو او کوڅو کې غونډه کړې وه. هر ورځ زده کوونکي وژل کېږي او هیڅوک یې په اړه څه نه کوي. موږ دا کار نه خوښوو، نور نه بس ده. دا فلوریدا ایالت د اوکلند د ښار زده کوونکو د وسلو د قربانیانو په یاد ویناګانې وکړې. زما د تره یو زوی په ډزو وویشتل شو، زما ملګری وویشتل شو، زما ځینې ملګري په ډزو وویشتل شول، د کورنۍ ځینې غړي یې فلج شوي دي. ځینې زده کوونکي غواړي چې د ماشیندار په ټوپک دې بندیز ولګول شي، خو نور د وسلو اخیستلو لپاره د عمر د زیاتوالي پیشنهاد کوي. که موږ یو بدلون رامنځته نه کړو، نو دغه وضعیت به هیڅکله ونه درېږي. دا به په همدې ډول دوام ولري. په واشنګټن کې هم د کانګرس د ودانۍ مخې ته زرګونو زده کوونکو د ډله ییزو ډزو د مخه نیولو په اړه د رسمي اقداماتو د نشتوالي پر خلاف مظاهره وکړه. یوه دیموکراته سناتوره له ودانۍ بهر راووتله او د اعتراض کوونکو هرکلی یې وکړ. د ټوپکو ملي ټولنې د کلونو رئیس کانګرس برمتا کړی دی. دغه ځوانان د دې لپاره راغونډ شوي دي چې موږ وژغوري. په ورته وخت کې د سنا قضایي کمیټې غړو یوه غونډه وکړه چې د دغه ډول ډزو پر عواملو تمرکز وکړي. په تیره لسیزه کې چې پر وسلو بندیز په 2014 کې پای ته ورسید، په وضعیت کې لا خرابوالی راغلی دی. د وسلو په واسطه د ډله ییزو ډزو پیښې 103% زیاتې شوي دي، او د وژل شویو کسانو په شمیر کې 209% زیاتوالی راغلی دی. خو جمهور غوښتونکي وایي چې دغه ډله ییزې ډزې ځکه رامنځته کیږي چې چمتووالی نه وي. موږ اوس داسې اغیزمن پروګرامونه نه لرو چې د فلوریدا د ډزو کوونکي په څیر د کسانو په اړه رپورټ ورکړو او د قانون تنفیذ کوونکو، د ښوونځیو چارواکو او د رواني کارکوونکو ترمنځ همغږي رامنځته کړو. بل لوري ته پرون چهارشنبه دا ساز مجلس د ښوونځیو د خوندیتوب لپاره د 500 میلیونو ډالرو د بودیجې په اړه یوه لایحه تصویب کړه چې په هغې کې د تاوتریخوالي د مخنیوي لپاره د ښوونکو او زده کوونکو روزانه شامله ده. خو په دغه لایحه کې د وسلو د قوانینو په اړه څه نه دي ویل شوي. تاج امینیار، ناشنا تلویزیون، امریکا غږ.